واذكر الله في ايام معدودات. دیکھیے بل حکم ذکر کئی چاہ تعلق ساتھی ر جمرات اشتر سرا دا شیطانان جی کبھی پہچ کے دا چی ولی واذکر اللہ یادو اللہ تعالیٰ فی ایام معدودات ان پا ورد شمار کلی شو کی ورد شمار کلی شوی دی ایام التشریق دری ورد ری یو لسما دو لسما دیار لسما رزو الحج دلوی اختر پا دیکھ دا جمرات اشتر لکی پہچ کی دری والا جمرات اشتر لکی اور شیطان بترمیانا اوڑ کی خلو تا شیطانان وی جمرات دی اصل کی دا بکاون بانی ووری پا وہ کانڈ بانی بھائیو جمرہ والی جدرے والا والی یو اشکانی بزان سر وڑی ار کانی جور گزارے اللہ اکبر بھائی اللہ اکبر دا غطوے لکی گی ایامی معدودات ایو رسما دول سما دیال سما نو پدی کی بیا پا جاہلیت کی رسمو جاہلیت کی رسم داو دو قسم خلقو بکی زنی خلق دزیو چی دا غی نظر داو چی دا جمرات والی نو دو رزیوے والی ایو رسما دول سما دیال سما تا پاتی کی دل گناہ دا بیل او بل ډله داسې وه چې هغې وویل د دیارلسمې ته پاتې کېدل دا ضروري دي درې مه ورځ باندې بیا هم ولي او که پاتې نه شوي حج دې خرابېږي الله وي په دې کې جګړه مه کوئ دا خو مستحب عمل دی دوه ورځې کولی نو هم صحیح ده که درېمې ورځ ته پاتې کېږي هم صحیح ده دا درېمې ورځ ته پاتې کېدل مستحب عمل دی که چا درېمې ورځې ته پاتې شو او هلته جمرات وشتل ثواب ورته ملوي خو که پاتې نه شو یو مستحب عمل دې پاتې شو حج دې څه نقصان نه رسېږي نو الله بھائی باندې رد کی فمن تعجل فی یومین چا جی جلتی وکلا پا دو رزو کی پا دی جمرات اشتلو کی فمن تاجل فی یومینی فی رمی دی جمرات پا اشتلو کی جلتی وکلا پا دو رزو کی اشتلو درے میں تا پاتی نشو فلائی ثمارے نشتلے گناہ پا دبانے پا درے مورز تا پاتی کی دلو کی ومن تا خرا چا جی روز توالے ہوکو ومن تا خرا الی یومی سالس درے مورز تا روز توالے ہوکو و درے مورز بانے ہم جمرات اشتل فلائی ثمارے نشتلے گناہ پا دبانے لی من اتقا دا چار پارش تقوا کئیم واتقوا الله ويريد الله ان عالم بويش انكم اليه تحشرون شيخنا تاسب دي الله ده جمع كلي شيء بل قسم خلق ذكر كاي دو قسمه په حاجانو ذکر له وس عام دو قسم نور ذکر كاي يو ده منافق او بل كامل مؤمن ومن الناس يبعض الخلقنا ما يوجبك قوله ا سو دي چې په تعجب کې ورزه تا لروي نادا في الحياه الدنيا په بارد جون دنیاوي کې دې دنیا په عمر کې ډېر چالا کرے ويشهد الله گواك الله تعالى على ما في قلبي باسباني چد پسل کیری دے قسم کئی چیز ما دے قسم چ گورے اے رسول اللہ ز بتا ایمان لرم عوام خلق محکم قسم کئی چیز ما دے قسم چ ما پڑھ کے اللہ دے رسول مین ادم اور غد روج نہیں وہ والد الخصام حال ج دے سخ جگڑ مار وی ویدا تولا کل ج دے بشاشی مال استاد بجل سلال شی یا تولا دا مانا چکل دے مشر شی صاف لار دے کوشش کئی پزمک کی لیو سید فی آدے لپارا چی پساد کی پر ازمک کی ویوہ لکل حرث و نسل او حلا کی پسل و نسل پسلون ہم تبا کئی نسل ہم تبا کئی یعنی انسانان تم نقصان رسے پسلون تم نقصان رسے اغلاگانی کئی غصب کئی پسور باری دخل کو نا مالونا اخلیم واللہ لا يحب الفساد اللہ محبت لکے پساد سرم وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ نور حالاتی ذکر کئی او کلا چی ویلی شد دا چی ویری گد اللہ نا خدت العزتو ونی سید اللہ غیرت کول بلیت می بگنا سرا فحزبو جہنم کافی در پار جہنم در دیرو خلقو عادتم دے گورے اکثر خلقو کی دا صفت شتا دے چی کلا دا گناہ کارکے و تو دا گناہ مکوا بد دے پا غیرت کی رائشی پری دا سڑی آتا مگ دا نسیتو نے کی ستالے گا رامی توبو نے دی مگ دا معلوم نری والی کله چې یو سړی حرام وتړي غسل پې واجب شي نو حرام لرې کولی شي که نه د بعضې خلکو هغې لږ غلط مسلې زده کړي دي احرام سپړودل دا مطلب نه دی چې کنه احرام سپړودل هسې ام جایز نه دي ستا دپاره نه ګنډلې جامې بېرته نه شي اغوستلې احرام سپړودل دې دپاره چې غسل وکړي دا بالکل ستا دپاره جایز دي خو داسې سپړودل ناروا دي چې ته احرام وسپړې یو بیا د ګنډلې جامې بېرته اغوندي نو دا نه شي کولی نور کتا اسی غسل کم کولی شي دا خو دا غسل باندې واجب شوی دی کاسی گرمی دی شوی دا او غسل خانه تنه وتی غسل لیکول هم سره پر جایز دی ازن روا نه دی دا مشهور حدیث کرا غلی دی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ پر روایت کی عبد الله ابن عباس او مسور ابن مخرمه رضی اللہ عنہ اختلاف پیدا شیو چر محرم سره غسل کولی شي کنی شي کولی عبد الله ابن عباس ول کولی شي مسور ابن مخرمه ول شي کولی ابو ایوب انصاری ته جواب ولیکو آپ اسی جی کس لاڑا غی اتفاقی تا ورال تا غسل کول نا کس ورا غیل عبداللہ ابن عباس او دغرا لگل میسور ابن مخرمہ نا محرم سڑے غسل کول شی کنی شی کولے اگر لو خیر واغ سی پر سری سراوال ما نبی علیہ السلام دیدلی ول سی غسل کڑے ول بھائی حرام په حالات کی بالکل کولے شی سمن نه ها او گنڈلی کپڑے نشی غسل
وإذا قيل له اتق الله كل شيء ويلي شي تتاوير يد الله نا أخذت العزة ونسي دلر غيرت كولي بالإثم بقنا سرا فحسبو جهنم من كافي در پار جهنم ولبئس المهاد وخام خابت زيت أركلشوي دا جهنم ومن الناس من يغم يشري نفسه ابتغاء مرضات الله دا بل قسم ذكر گئی حاجیانو کی دو قسم ذكر گئی پا عام و خلقو کم دو قسم یو منافق تن یو خالص مومن اس خالص مومن ذكر گئی ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله بعض خلقنا سودی چی خرسی خپل ځان ابتغاء مرضات الله دا پار طلب در رضا الله ځانی خرس کڑی رے مانا وقف کڑی رے دین تا والله رؤوف من عباد الله شفقت كون گره بندگان باني وس عام خطاب کوي څلور قسم خلک ذکر کړل ټول ته خطاب کوي راځي په اسلام کې داخل شي پورا پورا يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه اي ایمان ولو داخل شي په اسلام کې پورا پورا يا مطلب دا ټول په اسلام کې داخل شي يا معنا پورا پورا اسلام کې داخل شي نیمګړ اسلام هم نه ولا تتبعوا خطوات الشيطان وما تاسو مزي په قربون د شيطان پسې إنه لكم ما دوم مبيني قلن دا شيطان استاسو دا پار دشمن نخكارا فإن زللتم كشرتا سوخ ويدل من بعد ما جاتكم البينات وپس دين چراغلی تا سخكارا حكمنا فعلمون پوشن الله عزيزنا كيم چيقن الله زرور ذات اكمت والده زجر و تخفیف دنیا ورگئی اتخفیف اخروی هل ينظرون ديو انتظار نه کيدا خلق په ایمان راوړل کې الا ايات يوم الله مگر انتظار د دې خبره چې راشدي الله تعالی في ظلل من الغمام پسور دور اس کې والملائکه ملائکه مراشي وقود الامر په سلو کلی شي د کار په اخرت کې الله راضي ملائک بم راضي وجا ربك والملك صفا صفا الله مراشي ملائک بم راضي په صفونه صفونه کې په ګڼو ورځو کې بلایش وقود الامر په سره وکلی شي د کار د خلکو ویل الله ترجو الامور والله تعالی ته واپس کیدلی شي ټول کارونه د پاره د حساب ویل الله ترجو الامور للحساب سل بني اسرائيل کما اتین من آیت بینه اوس تقیف ذکر کئ مخکې ګوره اسلام ذکر کئ اسلام یو عظیم نعمت دی نو د دې نعمت نا قدری وی ونه کئ او که ناقدری وکړه نو ګورئ بني اسرائیل تپوس وکئ هغې د الله د نعمتونو ناقدري کړې وه څنګه ځان بیول ورکړی و سل بني اسرائیل تپوس وکړه بني اسرائیل نا کما اتینا من آیت بینه چې څومره موږ ورکړی وای تا نعمتونه ښکاره ښکاره دلته آیات مانه د نعمتونه دا وروسته جمله بیا دلیل دی کما اتینا من آیت بینه او فبدلو حاله په دلته مقدر دی هغې بدل کړه دا نعمتونه ومن يبدل نعمة الله او چا چې بدل کو نعمت الله من بعد ما جاءت پس دینه چې راغلی آتا فإن الله شديد العقاب پس یقین الله تعالی څخه عذاب واله دی زين للذين كفروا الحياة الدنيا دا علت ذکر کوي د تبدیل النعمت دا نعمتونه خلک ولې بدلی د الله نعمتونه چې اسلام دی قرآن دی دا د دنیا پرستۍ د وجې ده دنیا او د ښایسته ښکاره شوې ده زوین للذین کفروا الحیاۃ الدنیا خستکل شوی کسان د جی کفر کړي ژوند دنیاوی و یسرون من الذین آمنوا او دیم سره کې پاکستان بس چی ایمان راوړې ولذین تقوا او کسان چې تقوا کړي د فوقهم د پاس ردین به یوم القیامت پر ورځ قیامت باندې والله یرزق من یشاء بغیر حساب الله رزق ورکه چا د چی واړي بغیر سری حساب نه کان الناس امه واحده دی کی ذکر کئی حکمت و ارسال رسول دا رسولان اللہ ولی رالی گلی دی دی وجہ بیانی کان الناس امت واحدتن او دا خلق یو امت بتوحید بانی عبداللہ ابن عباس یہ تشریح کردی دا آ فرمائی وی دادم علیہ السلام و سلام نرا والا تر نو علیہ السلام دور پوری لس پیڑی تیری شیوی لس قرن و لس پیڑی دا طول موحدینو خبی پائی کی شرک شروع شد تعظیم الصالحین دا وجنا نیکان خلق په کې پینځه کسان ود سوا یغوث یعوق نصر سورۃ نوح کې راځي داغي تعظیم دی خلق شروع کو داغي پوج باندې خلق په شرک کې سمب تلاشل نو الله نو علیہ الصلوۃ والسلام راولې کو داغ کې نبی صلی الله علیه وسلم د پیغمبرانی شروع شو کان الناس امه واحده و دا خلق یو امت په توحید باندې فبعث الله النبیین نراولې ګل الله پیغمبران مبشرین نذیر ور کوونکې او منذرین او ير ور کوونکې وانزل معهم الكتاب او نازل کړه ای سر کتاب بالحق پاک سلام یعنی اظهار د حق د پاره لیحکم بین الناس یې دغه پاره چې فیصله وکړي ما بین خلکو کې فیصله د کتاب کې یی د رسول کې فی ما اختلفوا فی پاره څه کې دی اختلاف کړي پائے کې و ما اختلف فی اختلاف نو کړي په دې حق کې یا په دې کتاب کې الا الذین مگر هغه سانو تو چور کلی شو ته دا کتاب من بعد ما جاتم البینات پس دین چراغلی تخکار دلائل
نګور کتاب تور کلی شوی دی به اختلاف کیدا ولې کوي بغیم بینهم دوجه عزت کول نما بین خپل کې فهد الله الذين امنوا نخودن وکړه الله کسان ته چې ایمان راوړل ولې مختلفو فی داغه مسلې چې دی اختلاف کړو پای کې من الحق چې حق دی باذنی په کوم خپل سره هدا سره اختلاف پټیم کې الله حق مؤمنانو ته نصیب کړي والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم الله رزي چاله چې وایي لارې برابرې ته ام حسبتم ان تدخلوا الجنه مخکې دعوت د انبیاو ذکر کو دلته اوس دا ذکر کوي چې ولې د انبیاو دی په دعوت کړي سختې برداشت کړي دي تاسو هم سختې برداشت کوئ یا سي ګوره جنت نه ملوي تکلیف برداشت کړي نو جنت ته به عظیم ام حسبتم تاسو ګمان کوئ ان تدخلوا الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته ولما ياتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم او تروس پوری نی راغلی تاس حالات دا کسان او چترشی مخ کی تاسنا مستم الباسا اور سدلی واغی سختی مالی و ضرا و مرزنا سختی بدنی و زلزل واغی جڑ قول شیو پتانون خلق بانی حتی یقول الرسول تردیچ بو الرسول والذین آمنوا معهم او کسان چیمان راوڑی او د سرا متا نصر الله کلب ای مدد الله الا خبردار ان نصر الله قریب یقین مدد الله نزدې دي یسالونک ماذا ينفقون دیکھ یو بل سبب ذکر کې د پاره د حصول د جنت مخکې دا دعوت دا ذکر کې د حصول د جنت یو ذریعہ ده تکالیف برداشت کړي نو بل سبب ذکر کې د حصول د جنت چاغه انفاق کولی یسالونک ادی تپوس کې ستاره ماذا ينفقون چې څه شی دی خرج کړي دې سوال کې دوه خبرې دي ماذا ينفقون څه شی خرج کړي او په کم ځای کې خرج کړي دواړو جوابونه وته کوي قل وا نبی ما انفقت من خیر آج خرج کوي تاسو څه حلال مال فللوالدین د پاره د مور او پلار دی ول اقربي د خپلوان دی ول یتام ول یتیمان دی ول مساکین د مسکینان دی او ابن السبیل مسافر دی وما تفعلوا من خیر دې ته اجمال بار تفصیل ویل شي آج کوي تاسو څه نیک کار په مال سره وما تفعلوا من خیر بالمال آج کوي تاسو څه نیک کار په دې مال باندې فإن الله به علیم یقینا الله تعالی پای باندې پوه دی مخکې د انفاق مسله ذکر کړل اوس جهاد ځکه جهاد خو بغیر د انفاق نه کی کتب علیکم القتال پرس لے شوی دی په تاسو باندې قتال جنگ کول د کفارو سره په تاسو پر شوی دی وهو کره لکم وحال لای چا ګران دی تاسو په طبیعت باندې د انسان په طبیعت باندې فطرتن دا جهاد او قتال ګران پریوزی و آسان تک رو شی او نیزه چه تاسو بدگڑی یو شی و و خیر لکم آب غور ایساسو نپارا نو جیاد تاسو بدگڑی لیکن بری کڑیر خیر دے سوابو نب کڑیر ملاوی و آسان تحبو شی او نیزه چه تاسو محبت کوئی دیو شی زرا و شر لکم و حال لای چا و شر ویساسو نپار والله و عالم اللہ پوئی و انتم لا تعلمون او تاسو نپوئی گی یسالونکا نشار الحرام قتال فی دیکھو اس تعمیم دا اوقات ذکر کی تعمیم دا اوقات دا رہی تعظیم دا اوقات مقدس ہو سبب نزول دا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی کل مدینہ تے حجرت کو نبی آپ لاول کال کی لد بدر دا غزان مکی و قافلہ آگا لے گلے وہاں دا عبداللہ بن جہش رضی اللہ عنہ پا قیادت کی آگے وہ لے گلے ملتا سلال شئی و دا طائف نا دا مشرکین یو قافلہ رازی دا آگے صرف دا جاسوسی ہو گئی چې دا کم طرف تزیه او سور سره دی وسره خو د جنگ خبره وته نه وکړي عبد الله ابن جاش دې خط ورکړو او کسانې وسولې کې ول تاسو چې کله پلاني سي ته ورسې دی یو زیو تو خو دا خط به کولاو کوي او دې خط کې سلی کلی بس باغی باندې به عمل کوي نو ول سیدا کله جلال نو خط کولاو کا زید چې ورسې دی خط کې وته نبی لیکلی چې بس لاړ شو دغه قافله دای جاسوسي وکا او دا عملګری کته سزي نو کڅوک په خپل خو غزي لاړ شي او کڅوک نه ته زور به مکوا خط بن کول بس خزم لبیک یا رسول الله اور جدا نور دی نور تویل که تاسو زی لاړ شرا سو کنه زین ز خزم پولو سلاړو جلاړو نو دیو زی کیل تک اسی مورچه غون دیوالو کینا 1700 کاو انتظار کاو بلی کی قافله را روان او قافله کی ډیر سامانون پکې او کسانم پکې کمو او دی خاصی می استلی شیو د لغنه د خپل کورون نه نو کافران جی کوو حربیانو پکارو چې دا غیر بدل خپل غسته وي کنه کورونې ته هغه سری ځمکې ته هغه سری بچی دي پاتې کړي وو نو ښه ورته قارو نو په دغه ټیم کې دي ته پته نه وه چې دا کنه د جماد الثانی اخرنی تاریخ دی او کنه د رجب اول تاریخ دی رجب زبرګ میاشته نو په دې زبرګ میاشته کې دا جنگ کول چې کوم دا مشرکین مکه هغه هم دا بدګاڼه او مسلمانانو خاصم بدګاڼه د عزتمند میاشت قدر د ټول خلکو په سل کې پروت وو
نو دی غریبانانو دا خیال کړی چې کنه دار جماد الثانی دا غی اخیرنه تاریخ دی حال دار چې هغه در رجب د زبرګ میاشتې اورنه تاریخ هم مشته شی و دی ته پدنه و بدی سپاغي باندې عمل وکړه چې حمله په وکړه نو پای کې یو کس دې مړک اوسنی و تختیدل او سامان تر اوړیستا شرال بس مشرکین ته خبر ملاو شو ناغي چې شروع کړل ویل ګوره دی نبی ته وګوره دا د ملت ابراهیمی داوی کوي او په ملت ابراهیمی کې خود عزت مند میاشتو قدر دی عزت دی او دی په ګوره غل جنگي بو خلک به کې مړکله صحابه هم خپش شول او دا ری نبی هم خپش شو صحابه یې رسول الله ته پته نه و نو خلکو ته پوسونه شروع کړل نو الله د آیت نازل کی چې ټیک د بس غلطی ده شوی دا لیکن دې مشرکان ته تاسو خپل غلطو ته نه ګوري تاسو یله صحابه دی غلطو ته ګوري دا غلطی وکړه تاسو چې صبر غلطی نه کړی خپل غلطی نه حساب کوي کنه په دې باندې تانه چې کم دی صحابه له مور کوي د مشرکان د قولې خو زبردست جواب وکړو یسالونک عن الشهر الحرام قتال فیه دی ته پوس کې ستار د عزت مند میاشت بارا کې قتال فی د جنگ کول نه پایې کې چې په دې کې جنگ کول څنګه دی قل تو قتال فی کبیر جنگ کول په دې کې غټه ګناه ده وسد نن سبی اللہ منک و دلار اللہ نہ و کفر بیم او کفر کل بابانی والمسجد الحرام یو منک و المسجد الحرام نہ و اخراج والی من او استل دری اسی دن کو داغی من او ردی مسجد نہ اکبر و ډیر غټ گناہ دین اللہ پنیز اللہ بانی یعنی کہ تدایت گناہ و مداخل گناہ و مشمار کا کرا والفتنة اکبر من القتل او شرک کم دے ډیر غټ ګناه ده قتل نه ټیک د کستا سره کسې وجلې دی خود دې نه غټ ګناه خو رد د شرک وکنه د چې شرک او تاسو شي مشرکان وي د شرک تم خیال نه ولا یزالون یقاتلونکم حتى يردوکم عن دینکم همیشه به دیو چې جنگ بکی تاسو سره حتى يردوکم در دې چې تاسو واپس کی عن دینکم د دین تاسو نه انی ستاو کجری وسی برشیم ومن يرتد منكم عن دينه سوچ واولت پتا سو کې د خپل دین نه فهمد مل شو او هو کافر نو حال اجر کافر فاولائک دا کسان حبطت اعمالهم برباد شوی دي عملونه په دنیا په دنیا کې ولا اخرت او په اخرت کې اولائک اصحاب النار دا کسان دي اور والدی هم فیا خالدون دي او پای کې همیشه وي اوس بشارت ورکې مؤمنان ته ان الذين امنوا يقنا کسان چې ایمان راوړل دي والذين هاجروا کسان چې هجرت کړې دي او جادو فی سبیل الله او jihad کړې دي په لار د الله کې اولایک یرجون رحمت الله دا کسان دی امید ساتي د رحمت الله والله غفور رحیم الله بخنکم انکه مهربان دی یسالونک عن الخمر والمیسر دی کی بلو کم ذکر کړي او د دې تعلق دی د انفرادی اصلاح سره انفرادی اصلاح چې راځي په دې راځي چې جواری پرې دی شراب خوري پرې دی او دا یو څو تپوسونه دي خلکو کړیو صحابه هم کړیو نور خلکو هم کړیو ډیر شي تپوسې تقریبا شپاړس تپوس دي زه په ذکر کې یسالونک دي تپوس کې ستان عن الخمر د شراب بارکی والمیسری د جواری بارکی د شراب حرمت چې دا په ترتیب سره نازل شوی دی اول آیات سورۃ النحل کې 67 نمبر آیت پای کی صرف دومره ویل چې تاسو دین د نشي شي نه جوړوي د دې میواجاتونه دوی ما چې کوم دی هغه داو درې ما سورۃ النساء کې نازل شو چې غوري د مانځ په حالات کې بغوري نشه نه کوي مانځ ته ذکر نه ځدی کې ګینو نشه باندې کوي نو درې م چې کوم نه بیا سلورم جو سورۃ مائده 90 نمبر آیت کې ال ته مکمل پابندی ولګولا پای کی بیا مکمل پابندی ولګولا یسالونک دی تپوس کې ستان عن الخمر د شراب بارکی والمیسر د جوار بارکی قل وا نبی فی ما اذم کبیر پدې دوال کې ګنا د لوی او منافع اور الناس او فیدی د پار د خلکو ټیک د فیدی په کېشته دی لیکن ګنای غټه د وایس مو ما اکبر من نفیما ګنا د دې دوال ډیر غټه د فیدی د دوال نه ویسالونک دی تپوس کې ستان ما دا انفقون چې څومره مال خرج کړي دلته ما دا انفقون معنا دا څومره مال خرج کړي قول العفو هو اے نبی زیادی مال خرج کئ کم جستا سر ذریات و زیتی دے اغه خرج کئ دس نه چ خپل بچی نار پرے دے نور خلق باندې خرج کئ دا غلطی ده کذالک یبین اللہ لکم الایات دارنگ بیان اللہ تعالی تاسو خپل احکام لعلکم تتفکرون دیر پر جتا سی فکر وکئ فی دنیا و دنیا کی ول اخرت و اخرت کی و اسالونک دی تپوس کس تا نہ دلیتا ما بار دی ایتمانان ہوگی مانا دای د مارونو بارے کې تپوس کئ چې د ایتمانان د مارونو سره منسو کو دا پر دې مال لې قل تو ای اسلام اللهم خیر د خېګړې کار لري د پار غوړه دې په خپل سوچ وکا چې د یتیم په مال کې څومره تا مصلحت معلومی یا غو نه کار پکې وکا
وإن تخالطوهم كجر تاسو گٹ کوئی دائی زرق پل مالونا فئی خوانکم نو ساسو رونا دی یتیم دا کفالت کی پادی شوئے دی او دا آغا مال لم در سر دینو کرق پل مال سی یوزے کے پدی نیت چیر یوزے بخرشکو بس بلکل کول ہے شی وغر نیت بسی کی واللہ عالم المفسد من المسلم اللہ پی جنی پساد کون ان کے دا اصلاح کون ان کے نا ولو شاء اللہ لعانتکم او کچر تیرات وید اللہ نو بتکلیف کلی بے تاسو من سخکم یربانی خودلے وین ان الله عزيز حكيم يقينا الله زور ور ذات حکمت والدين ولا تنكوا المشركات حتى يؤمنن ديك نور احکام ذکر کے جو بدے سر قران احوال ٹکی نائی کی حکم دار ہے جن مشرک خسر بنی کا نہ کوئی ولا تنكوا المشركات يتاس بن تاس نکام کوئی تو مشرک خسر سرا حتى يؤمنن تری چی ایمان راوڑی ولا امت مؤمنه خام خاوین ز مؤمنه خير غردا من مشرکت ان مشرکنا ولو عجبتكم اگر کو تعجب کے ورز تاسل را دای مال او دای خائس مشرکی سب نکان کے سورۃ مائدہ کی صرف استثناء کڑے د یہود او د نصارا او د یہود او د نصارا او د غید زنانو سره نکاح کولے شی لیکن شرائط پہ کدار چول محصنات پاک دامن وی ورے یو پاک دامن نو دویم شرط پہ کدار چې په خپل دین به باقی پاتې وسنی یهود او نصارا جری بلې کې دا صفات نشته لري یو غاغي دهریت اختیار کړي اکثر الله منی نصری ودا اخرت هم منی دهرین شوی دی اکثر او کچر تا اخرت او الله منی نو بیا پاک دامن نه دی اکثر زنا کاری دی دا زنه چې بس نفس سوی چې قرآن کې ویل چې یهود او نصارا او د خسر نکاح جایز ده دغه ټکی یو عزیز ذکر ابل ټکی په کین یاد کړي ول محصنات پاک دامنی وی گورے پاک دامنو سرمانی کا کے اوس مسلمانانہ سی پنوم مسلمانانی اوس خود اندوانو سم نکا گانے کے د اندوانو د خود سم نکا گانے کے حالان کی دای سخو نکا په اتفاق باندې حرام ده الله وی دوین جس نکا وک وین جس سرا چی مومن ای ودا دل بهتر ده خو چی گورے د مشرک غی سر نکا ہونے کی ولا تنکوا المشرکین او تاسو په نکا مور کوي مشرکان تخ پلی زنانا حتا یومنو تدی چی ایمان راوړي والعبد مؤمن خامخ غلام مؤمن خير ورد من مشركين مشركنا ولو اعجبكم اگر کو تعجب کی ورد تاسل را دغ مال او دا خیس پدی دوکان شی ور اولائک یدون الى النار دا کسان بلن کی ورتا ٹک دتی کو خیس پانی وس دوکان شی پ مال ی دوکان شی لیکن اخرت دی خپل تبا کو والله يدعو الى الجنه والمغفره الله بلن کی جنت تو بخن تابید نی پخپل حکم سرا ویبین آیات للناس بیان خپل کام د پار د خلکو لعلهم یتذکرون دیر پار دی نصیحت والی مخ کی ول مشرکان سره نکام کوي دا گنده خلق دی دا مانوی گندگی وا و سوی د ظاهری گندگی نم ځان وساتای په حالات دهیز کی خپل تمنیز دی کیږي صحابه تپوس کړه وصل کی مشرکان دا چودی یهودو یهود پدی باب کی ډیر انتہائی نقصان کړو نصاراو زیاتې کړو یهود چې کوم دې نقصان دا کړو چې کله بزنانه بیمار شو په هیز باندې ناغي براول کېدل جدا به کله ځان لزه کې به یو کوټه به ولا جوړ کړل هواي کې به د سپی پشان او تلری روټی رسی ورارتلا او دا به ویل چې کله دې سره د چا کپڑے ولګي دې دا کپڑے پاکي کینا سیمینزا بدا بسوز ویل ک بدن دې وسټچ شو وی اپ تو اپتی پوری بتا قشان پلید ګرځي پاکي کینا اگر ک په صابون باندې ځان وینځي دا یهود واقعی دوا نصارا چی کمو ناغی انتہائی زیادے کڑے واقعی دا کڑے ہو چی پا حالات دہیز کے دخپل حال سراو میلا ویدل نصحابو تپوس کون شریعت دائی بارا کی حکم نازل کر یس الونک ویس الونک آنی المحید یو دی تپوس کستان دہیز بارا کی قلو تو آیا ہوا آدن دا گندگی دا فانتظر النساء نتاز ہو ڈڑو کے زنان ہونا فی المحیدی پا حالات دہیز کی ڈڑکو لمراد سری مارا لائی سر جمع مکوئی ولا تقربون من ذيك يي تحت يطرنا تري جي باقيشي باقيين مراد انقطاع الدم وين بندشي فاذا تطهرنا نكل شي خي باقيشي معنا غسل وكي دغوس نمخ كي دای سمي لاوي دل پکار نريم فاتهن نراتك وي من حيث امركم الله لكم زير چي حكم کړي تاسو الله تعالی په حالات دهيز کې خپل اثر مي لاوي دل ګنا لوري صح حكم نبي ذکر کړي دي ادايه پر باقي د کفارم شتريم راجح قول اهل المداد لیکن امام احمد قول اساق ابن راهوی دای قول لے او صحیح حدیث پکې موجود دی سنن ابی داود کی او دارنگ ابن ماجه کی ٹھیک په حالات دهیز کی چا د خپل سر جما وکلا یو دینار بدا صدقه ور گئی
یو دینار کفاره د مساکین دی ورګي یا نیم دینار کپاول حالات دهس کی یو دینار کروست حالات دهس کی نیم دینار یو دینار نن سبا جوړیږي دا 100 روپۍ دا یو دینار 4.25 ګرام سونه دا زرګرام نه تاسو کې 4.25 ګرام سونه د دې سور قیمت جوړیږي وس توله چې کوم سره بر په 2 لک روپۍ ده کنه او توله غالبا چې 12 ګرام جوړیږي غالبا کنه 12 ګرام دانو 4.25 ګرام لري حساب وسو تقریبا 40 45 60000 روپۍ جوړیږي دا به کفاره ورکې ورې سګب خبرې خونه دي ان الله يحب التوابين يقين الله محبت کې توبه ایسن کو سرا و يحب المتطهرين او محبت کې ځان پای کوونکو سرا وس طریق الجماع ذکر کې نساءكم حرث لكم زنان استا سودا فصل استا سر پارا فاتو حرثكم راته کوئی خپل فصل تا ناشه تم په کوم طریقه جستا سو خوخي وقدموا لانفسكم او مخ کې نیت وکي د پار د پیدې د خپل ځانونو دې یو مطلب دار چې بچی نیت وکي او دوی مطلب ادارا چې مخ کې نیت وکي د پار د پیدې د خپل ځانونو معنا د پاک دامنې په نیت باندې جماع کوا چې سینا نه بشند بدکارې نه بشم واتقوا الله ورید الله نوالو پوشی انکم ملاقو چی خیلن تاس مخام اقیدون کی ودائی سران وبشر المؤمنین وزیر ورک مؤمنان ہوتا ولا تجعل الله عرضت اللی ایمانیکم دا وسبل حکم ذکر کئی دا تعلق ساتی دا اقوال سران اعمالم پاک کئی نخبری خبریم سیدہ کئی بیزی قسمونم کئی ولا تجعل الله تاس مگر زوئی نم دا اللہ تلا عرضت اندال لی ایمانیکم دا وجل قسمون استا سنا دا لیزت مگر زوئی ان تبرو جتا سنی کی وکی وتتقو تقوا وکی وتسلیو بین الناس سلو کی ما بین خلقو کی یعنی سن خلق قسمون کئی دنی کو دا کارنا دا تقوا دا کارنا قسم کئی نلا من اوگر جزمانو مڈال کوا دیتا کته نیکی بیا پرې دی او دا نه تقوا کار پرې دی سو ته وې دانی کیو کنه جما قسم کړې دی لکه مثال دې سی باز خلی سے قسم کی زماري قسم یې زبر پلانی سړی سره خبرې نه کوما دا خبرې کول پلانی سړی سره دا هني کی دی کنه کته وته چې یار یا پلانی سړی خال ازو اعظم ملاقات بو سو کنه جما قسم کړې الله وې زمانو مړال کوا زمانو دې ډال کړو د نه کې دا کار ته قسمونه کې ولا تجعل الله مگر زو انم الله تعالی اور دت الیمانکم دال دوجه قسم نستا سنان تبرج تا سنی کی وکي وتتقوا تقوا وکي وتصلحوا بين الناس وصلوا وکي ما بين خلق کی والله سميع عليم الله يريدن کي پوي دي لا يؤاخذكم الله بالله في ايمانكم وز اقسام د قسم ذکر کي د قسم یو سو قسم دري قسم قسم دي یو تو لکي يمين اللغوا يمين اللغوا دي تو لکي کي جسړي د قسم الفاظ په خلبانې سي جاري کې نیت د قسم نه ني لکه زمو په دي خلبانې قسم الفاظ راوختري دي او یا يمين لغوه دي ته ملي کې چې سړی خطا شي په قسم کولو کې دویم چې کوم دینو هغه يميني معلق دي يميني معلق دا چې دا انده کار کې دیو کار نه سړی قسم وکي زماره قسم پلانې کار بزنه کوم نو کوي کو جو کفاره دا او کوي نه کو جو کفاره به نشته لري دریم يميني غموس يميني غموس دي ته وي سړی قصدن عمدن په دروغ باندې قسم وکي چې په تیره زمانه کې یو کار شوی ته تخپته جر شوی دی او د قسم کې زما د قسمی نه دی شوی د تیمین غموس ویل کی دا ګنای کبیره ده د دې کفاره نشته بنا بر قول راجه پس الله تصبر له شی الله وسل سکی بدل تا قسمونه دي کرکې لا یواخذکم الله باللغو فی ایمانکم ننی ستا صلی الله تعالی په بیرادی قسمونه استا سبانه ولا کی یواخذکم لیکن ستا سب ما کسبت قلوبکم پاسبانه چې قصد کله استا زرنو والله غفور حلیم الله بخنه کوونکی صبرناک دی للذین یولون من نسائهم دا یو بل خاص قسم قسم ذکر کوي چې دا خپل بیبی نه قسم کوي دا غي حکم ذکر کوي للذین یولون من نسائهم د پار دا کسانو چې قسمونه کوي د خپل بیبیانونه تربص اربعت اشهرین انتظار کول سلور میاشتری ایت ایلا ویل کی د دې حکم دا یو الای شریده بل الای غیر شریده الای غیر شریده کوم دا خدا دا یو سړی چې کوم دی قسم وکي او خاص ټیم چې کوم دی مقرر کی رسی وای زما دی قسم چې زبر خپل اهل تا یو میاش دو میاش دی یو هفته دو هفته یعنی سلور میاشو نه کم قسم وکي زبر نږدې کیږم نو اس کدا قسم پورا کو چې سپینشتری خبر خلاص شو او کچر ته په دې منس کې دی نږدې شو خپل حال ته قسم ماته نو د قسم کفاره ور گئی دویم چې کوم دی الای غیر شری دغه دا سری سړی قسم وکي د خپل خزینه سلور میاشتو نه زیات چې زب خپل اهل ته نږدې کیږم یو کال و میشتي اته میشتي یا مطلقاً قسم کې چې زماري قسمی زب خپل اهل ته نږدې کیږم ټیم پکې متعین نه کی نو دې لپاره حکم شرعي دا دی
سلور میاش چې کله تیرې شوي سلور میاش دی نبی به قاضی راو غواړي قاضی به راو غواړي او توې چې دا خزه بیرته خزه کې او کنا پرې دی کڅې چې خزه کو مې جو ته بو چې بس بیرته خزه کني زی شو تا کفار د قسم بور کی او کوي چې نني خزه کوم قاضی بو ته شابه طلاق ورزوا طلاق به په ورزې او بس خبر خلاص شي للذين يولون من نسائهم دپاردا کسانو چې قسمونه کوي د خپل بیبيان تربص اربات اشهرن انتظار کول سلور میاشت دي فین فاو کچری دی رجوع وکلا فین الله غفور الرحیم یقینا الله بخنه کون کې مهربان دی وین عظم الطلاق کچری دی وقص کړو د طلاق فین الله سميع علیم یقینا الله اوریدون کې پوهه دی والمطلقات يتربصن بانفسهن دا بلوکم شو طلاق کړي شوی خزیم یا تربص نادی به انتظار کې بیان فسینا په خپل ځانونو باندې ثلاثه قروه درې هزار درې ځل چې بیمار شي بس دا به جدا شي د خاوند خدا اره متلقه مراد نه غوري یو به کې شرط دار چې دا به ماشوم نه غوري دویم دار عائشه باندې عائشه معنا چې د هیز راتلو نه امید شي وي نه با زنانا مشران وینو بیماری بالکل راځي نه او دار یې حامله باندې دغه حکم سورۃ الطلاق کې ذکر شوی دی او دا یې سورۃ احزاب کې نو کوم زنانا چې هغه حامل ده خاون ول طلاق ورکړل نو دغه عدت هغه ماشوم زیږول دي سو پوری ماشوم نه زیږول دي د عدت نه ختمي او کوم زنانا چې د بیماری نه راځي او خاون ول طلاق ورکړل دغه عدت بیا درې میاشتې دی درې هزار درې میاشتې او چې کوم زنانا هغه کدا شرایط نو نبی علیه پر درې هزار دی آیات کې دا ذکر دی والمطلقات او طلاق کړي شوی خزي اتربس نادی و انتظار کوي بیا انفسنا پخپل ځانونو باندې ثلاثه قرو درې هزار ولا يحل لهن حلال ني دي د پاره یو تم نشي پټ کی ما خلق الله هغه سوچ پیدا کړ الله فی ارحام نادی پر ایمونو کی کله کله یو سنانا د سیو کی خاون پکور کې تنگ وی نو اوس دغه خیال دار چې زما زر زر عدت ختم شي چې سره خاوند کور لاړه شم دا خاوند راته رجوع چرته ونه کی نو داغی حمل یو دا زنانا حمل پټ کی او وای چې وزما درې ځل بیماری راغلی ده مطلب یې دا چې زه یو کور نه وځم الله وایي دا جایز نه دي نو کله یو زنانا داسې وا د خاوند په کور کې ایسارېدل غواړي چې د خاوند کور نه ونوځم زر نو داغې درې ځل بیماری راغلی وي لیکن دا خبره پټه کی او دا وای چې زما له درې ځل بیماری نه راغلی الله وایي داسې بنه کوي ولا یحل لهن حلال نه دي د پاره یک تم نه چې دی پټ کی ما خلق الله وا سچ پیدا کړی الله فی ارحامی ندی پر ایمونه کی ان کن یؤمن بالله کچری دی ما لري په الله باندې والیوم الاخر پر ورځ اخرت باندې و بولتون او خواندان دي او حق ډیر حقدار دي بیر دین په واپس کول لدی باندې فی ذلک پدی مودا کی پدی مودا عیدت کی بیر تکرا سړی رجوع کوي کولای شي خزی اختیار پای کړی چلی خدا رجوع به اصلاح په نیت کې ان ارادو اصلاح کا جزدی اراده و د سلی ولهن مثل الذی او دې زنانو د پار حق دې مثل الذی په شان تداغ حق علیهن چې پرې خزو د سړو دې بالمعروف دې شریعت مطابق د دې خزو حق شته پرې سړو باندې لکه څنګه چې د سړو پرې خزو باندې حق دې دا نه چې سړی خپل حق منی او د خزې حق باندې منی ډېر خلک دې د خزې حق نه منی خزې حق به کی چاره وسره نه د خزې حق شته دا مثلیت چې کوي دا په وجوب کې دی اک دا حقونو کې به فرق وي عبدالله ابن عباس رضی الله عنه هغه فرمایل کنه د ښځې حق دام دی ویل او په خپل ویل زه خپلې ښځې ته ځان خیسته کوم لکه څرنګه چې زه دا غواړم چې ما ته خپل ښځه ځان خیسته کی ویل دا د هغې حق دی ګورئ دا نه چې ښځه به هغې ته خایز غواړي د هغې ډول سینګار به غواړي او ځان له به چې کوم دی ځان به جاشکورې جوړ کړی او په هغې په کور کې به اوسیږي نا داسې نه چې ځان له خپل ښایسته کپړی او دا خوشبوی لګوه دا نه چې د خولو د نتری بی روانې په کور کې به اوسیږي نه د هغې حق دا دی چې هغې ته ځان ښایسته کړي څنګه چې د هغې ښایسته غواړي دا عبدالله ابن عباس ولی ولی الرجال علیهن درجه او د پار د نارینه او پرې ښځو باندې یوه درجه ده هغه درجه سورۃ النساء کې ذکر کیږي الرجال قوامون علی النساء والله عزیز حکیم اللہ ضرور ذات حکمت والدے الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح بإحسان دیکھ جاہلیت والا پرسمان رد دے جاہلیت کے رسم دا یو سڑی بخزل طلاق ورک لو چکل بے عیدت قابو کیے دو بیرت بے رجوع دو اکلا بیا بے طلاق ورک لو بیا رجوع کو ولا حساب بے معلوم نو حد تا چی کل کل بے خزل سل طلاق ہم ورک لو طلاق بے اور کولو رجوع بے کولا طلاق بے اور کولو رجوع بے کولا اللہ پابندی ہو لگا ولا چلنا طلاق رجعی صرف دو دی یو طلاق دے خزل ورکو رجوع دی وکلا نو آئندہ کے دو طلاق پاتیش دا طلاق ختمی گی نا طلاق سٹاک پا دی دے پری رجوع کول سا طلاق ختمی گی نا بل طلاق دی چار کل ورکو کال بعد دو کال بعد میاش بعد ہر کل جی ورکو
نبیا د ساينده کې یو پادیش بیرته رجوع وکا چې دریم طلاق دی ورک بس بیا خبر ختمه بیا خزه جدا شو اوس چې بل خاون پنیکا نه غسرتی دوباره نشي غستر الطلاق مرتان طلاق رجیدات ودی دو پوری تر رجوع کولای شي فامساكم بمعروف انه یای سار ولی په شی طریقې سره او تسریم به احسان یا رخصت ولی په خیسه طریقې سره طلاق رجی چې دی ورک د بیرته یا رجوع وکا یا او ته صبر وکا چې عیدت ختم شي ته جدا شي ولا يحل لكم حلال استاسر پر ان تاخذوا جتا سو اخلي مما تيتمو نشيا دغمال لچتا سو ورکل دیتا شي انس شي کمهر دی ورکل ابتن واپس کی وری الا يخاف لیکن کدی ویریدل مگر کدا خذو خاون یریدل الله يقيم حدود الله چدی او پابندیونه کی د پول د الله د خذو خاون منس کی جوړ ناراضی نبی شریعت اجازت ورکړی چې خزر خلع وکړي خلع دې ته ویل کی چې دا خزبا د خاوند ته وایي چې دا کوم مهر تا ما درا کړی دا واله بیرته نورې وم بس زیاتې پیسې درکم خیر دې خوس ما پرېده نو بس ابل ورکی خاوند به سپری دي دې ته خلع ویل کی فاین خفتم کجر تاثیر دل الله یقیم حدود الله جدی وپا بندی ہونے کی د پلو د الله فلا جنا علی ما نشری گنا پر دوال بانی فی مفتدت بی پا مال کی جدا خز فیدیا دا کی پا سرا نو خز ل پدی فیدیا ور کول کی گنا نشتا دی سری ل پا سر کی گنا نشتری تلک حدود الله اذا پل د الله فلا تا تدوا تاسو تجاوز م کوی دینا او مے تعد حدود الله او چا تجاوز کو د پل د الله نه فولایکم الظالمون دا کسان دی ظالمان فین طلقها نکشر دا خز طلاق کلا پدریم طلاق سرا فلا تحل له حلال در پار من بعد رس دینا حتا تن کی ازوجن غیر تدجنی کاو کی د بل خاون سرا بل خاون سب نکاح کی خام مہر بی وعده بی لکام چ سنگ زرانه ودا نکاح کی دلیشی دانه چې حلاله د یوې شپې او دوه شپو دپاره هغه زنا ده فین طلقها نو کچرې د دویم خاوند طلاق کړه هغه په خپله خوښه باندې بیا طلاق کړه فلا جناح علی ما نشرې ګناه په دواړو باندې ان یتراجع چې یو بل ته رجوع کوي ان ظننا کچرې دیو دا خیال وي ان یقیم حدود الله یجري او پابندي وکړي د پل د الله وتلک حدود الله دا پل د الله دی بینها بیان هغې لره لقوم یعلمون د پاره دا قوم چې پوهیږي بل حکم ذکر کہ وہ طلقتم النساء کل شتا سو طلاق کی زنانا فبلغنا جلهن پس ورسی گئی خپل نیٹے تا یعنی عدت پورشی یا پورا کیدو تنی زی شی فام سکون نانو ایسار کئی لرا بمعروف بشری طریقے سرا یعنی بیر تو رجوع کئی او سر یحون بمعروف یا ایسار کئی یا رخصت کئی لرا بشری طریقے سرا رخصت اول داری چی پری دی جبل خوان سنی کاو کی ولا تمسكون ما يسار ويغيل را ضرار اند پار د تنگولوم لتا تدو د پار چ تجاوز کي د حدنا صرف د پار مې سار وا چې مجبور کي خلیتا مان پرې دي سج بل خوان سني کاو کی و مې يفل ذلك او چاجو خدا کر فقط ظلم نفسا يقينا د ظلم کو پخبل ځان باني ولا تتخذوا ات الله هزوا مني سيات الله تعالی پټو کو سلام واذكروا نعمت الله عليكم یاد کې سند الله تعالی پتا سبحان دي دا ترغیب وسور کوي د کتاب او سنت منو د تو دي احکام منو د لوتا واذكروا نعمت الله عليكم یاد کې سند الله تعالی پتا سبحان دي وما انزل عليكم او خاص کر هغه نعمت چې نازل کړي پتا سبحان دي من الكتاب چې کتاب دي او حکمت او سنت دي یعدکم بی نصیحت کے تاس بدے بانے واتقوا اللہ ورید اللہ نوالم پوشی ان اللہ بکل شین علیم شیقین اللہ تعالیٰ پر شبانے پوئے دے بل حکم ذکر کہ ویدا طلقتم النساء کل جتاسو طلاقی کے زنانا فبلغنا جلونا ورسی گئی اخبال نیٹے تا فلا تعدلو ہننا ممنکو یغی اللہ رعین کی احنا ازواج ہننا چنی کاؤ کی اخبال خواہن دانو سرام ما قل ابن یسار رضی اللہ عنہ دد خور ویو صحابی لے پا نکاو رکڑی وا اگر طلاق کڑی وا چی عدت تیر شو دد اخبال رور کبیر ترالا سو اخبات دی سڑی بیرت تپوسو کو چما له دا خور پر ته پنیکا باندې راک طلاق رجی ور کړیو بل بیر ته پنیکا راکا دا خزم دا خو خو بیر ته مې دا زول خوان پنیکا والی خپل منس کړي ور راضی ما قل ابن اسار ترا غزش ول مخ کړي له خور طلاق کړي وسلا بیا راغله ته پوسونه کې نو من ایک لیل نانے در کم دلانو دا آیات اللہ نازل کو چنا می منکوئی فلا تعدلو نمی منکوئی انکہنا ازواجون ناشنی کاوگی دخپل خواندانو سرا اصلو خواندانو سرا اذا تراتو بینو مل معروفی کلی چی رازی ما بینو پلکی بمعروفی بشری طریقی سرا ذالک یواد بی دا حکم چلی نصیت کی دلیش بدی سرا من کانا منکم اگا جاد جوی پتا سگی امینو باللہ چی مان لری پا اللہ بانی ولی امیل آخری پورز آخرت بانی
ذلكم ازكى لكم دا کار ډیر پاکون کې رستا سره پار د بدنامینا واه هر ډیر پاکون کې د بد اخلاقینا بدنامینا هم بد شي بد اخلاقینا هم بد شي ولیکتی نور کې په نکاح باندې بلوز په بدکاری کې مبتلا شي رد دی پا خلق بانی چایی خپلی زنانا کور کی ساتری لوری ساتری وی خلقی تا پوسو نکی نیور کئی ولا نو کدین گناوشو نگوری بیاو بکی تم مبتدقی گوری شریکی بری گناہ کی واللہ یعلم واللہ پوئی گی وانتم لا تعلمون نو تاسو نپوئی گئی والوالدات یرضین اولادهن حولین کاملین کل خزل طلاق ورک لیشی لمنس کی معشوم پا دیشی و داغی خیال پکی وست کئی گوری معشوم داغی مدد رضاعت پورا کئی والوالدات او میاں دی یور دیانا دی بتی اور کے اولاد او نخبل اولاد تا حولین کاملین دو کال پورا لمن اراد را چار پار چیرا دلری ایو تم رضا چی پورا کی مدد تی ور کولو یعنی مدد رضا دو کال دی دو کال کی دن دن معشوم تی ور او دی وی زنانا ندا دا غیز وی کی او دا خز مور کی گی دو کالو نچی اخواشی بیا دا زنانا دا دی معشوم مور کی گی نم که دو کالو نه اخوا درې کاله څلور کاله پنځه کاله هر څومره عمر چې د چایي او د یوې زنانه شودو هغې استعمال کړل نو دا د هغې زوی کېږي نه او دا ښځې مور کېږي نه ګورئ دا صرف دو کالو پورې ده لمن اراده یوتم رضا دا چا لپاره چې اراده لري چې پوره کړي مدد تي ورکولو وعلى المولود له په پلار د دې بچي باندې رزقونه خوراک ورکولې زنانه ہوتا وکسوتونه کپڑے دې دیو دي کپڑے ور کول دی تا بل معروف دا اور مطابق دا رواج مطابق ادا زنانا چ مطلقہ دا دا بری معشوم لتے اور کئی او دا معشوم ور سڑی دے اصلی کنا دا سڑے او پدے زنانا باندې خرچ کئی پیسے ور کئی ولا کپڑے بولا اخلی خرچ خوراک بول ور کئی لا تکلف نفس الا وسع زیمواری شی ور کدے نفس تا الا وسع مگر په قدر طاقت دای باندې لا تضار والدتن زر بنی شی ور کدے مورتا به ولد یا په سبب د بچی دای باندې چې دا بچی دی والی چې ته بولته نور کیم ولا مولود الله نپلار د بچی دا به ولدی په سبب د بچی دا باندې دا خزم د سینې کې چې دا بچی وته ورار ته چې بچی دی زو ته زول تینه مینا نه ورکوم وال الوارث یو په میراث خور باندې مثل ذالک په شان دغه خرچې دی یعنی کرا سڑے پر ٹیم کی وفات شو نو دا مال خودی معشوم دا پادشی کنا او داران گیری دی سوی نور ورسا بی نو دا دی خزی خرش خوراک دا بوس پر ورسا ہو بانی فین ارادا فی سال ان انتراد منو ما کچر تا دیو ارادا و دتی ند پری کولا انتراد منو ما پر ازاد دوارو بانی و تشاور ان پر مشور بانی فلا جنا علیه ما نشتری گنا پر دوارو بانی که خزو خاون راولے گی یو اغی مشور ہوئی کی چی دا معشوم بس دی دمرتے پورا دی پنځل لس میاشتې دولس میاشتې هر څومره چې دا خپل خوراک کولی شي وزه تینې پرې کوو بس پرې کولی شي وایي نارت تمن تصر دی و اولادکم او که چېرته ستاسو اراده وه چې تاسو دیانی ونیسئ د خپل اولاد دپاره بله دی وله نیسي چې دی ول ورکوي فلا جنا علیکم نشرې ګناه په تاسو باندې اذا سلمتم کل چې تاسو سپارئ ما ته تم هغه سو چې تاسو یې ورکوئ بالمعروف یې د عرف مطابق واتقوا الله ویرید الله نه واعلمو پوه شئ والم پوش ان الله بما تعملون بصير چی یقینا الله په عملو نشي تاسو کې ویل دن کې ره بل حکم ذکر کوي والذین يتوفون منکم او هغه کسان چې وفات لږ تاسو نه وي درون ازواجن او پری دی بی بیاری یا تربس نای به انتظار کې بیان فسین نه په خپل ځانون باندې اربعه عشر و عشر سلور میاش یو لس ورځې خودی کې شرط دار جدا سره به حامل نه ګوري یعنی یو ښځه دا هغې نه خاون وفات شو خو دا زنانه حامله نه ده نو دا به څلور میاشتې لس ورځې انتظار کوي او دا د بل خاون سره نکاح نه شي کولی دا د هغې عدت دی په دې دوران کې دا ډول سینګار نه شي کولی نکریزي مکریزي به نه لګوي رانجه به نه لګوي خوشبوئی به نه لګوي سرخي پوډر جی دا به نه لګوي عام چې کوم عادت دی د خلکو هغه شان کولی شي سرور ګمنځولی شي غزل کولی شي لیکن ډول سینګار به نه کوي او شپه به بل ځای کې نه کوي شپه هغه د ورځې چې خاون ته وفات شوی د ورځې دا د حاجت مطابق تللی شي خپلوانو کې تللی شي خلکو خواله تللی شي لیکن شپه به بار نه کوي ګورئ دې بعضې خلکو ځان سختې نه شروع کړي دي د ځینې خلکو د ځانه فتح ورکړي خاص کر د بعضې عامیان خلک علما نړو تپوس نه کوي هغه یو یار کومه زنانه چې خاون ته وفات شو دا په کوټه کې دننه ناست دی بار ته دې صحن تمام نه راوځي وایي دومره پابندي لګې جیل کې قید کې دا پابندي تا ته چا ویلي ده شریعت پابندی دومره لګولې ډول سنگار باندې کوي شپه به اوبل ځای کې نه کوي شپه به خامخا نه خاون په کور کې کوي د ورځې دا وتلی شي بار ته خپلوانو کتللی شي د چا ملاقات لتللی شي خو دغه شرایط پکې دي
فیدا بلانا جلونا کل چیو سرانا حامل اوا او خاوند تی وفات شون دغه ددار چې بس ماشوم پیدا شو بس دا به جدا شو کغه د خاوند وفات ته یو ورځ بعد پیدا شو ام دا خزه بس عیدت ختم شو او کبیا پنځه نشته بعد کوش پک مشته وات خپل قسمت دی فیدا بلانا جلونا لکل شدی ورسی خپل نیټه تا فلا جن علیکم نشتری گنا پتا سبانی فیما فعلنا پاکار کی جدی وی کیف انفسنا ببارد خپل زانونه کی بل معروف د شریعت مطابق والله بما تعملون خبير الله پاغملون جتا سکو خبردار دی ولا جن علیکم فیما عرضتم به من خدمت النساء دا بل حکم ذکر کئ چې ګوره په عدت کې بعد پردې زنانه سره نکاح نه کوي نه به دغه سره واده د نکاح کوي صرف یو اجازه شته چې اشارتن جواب لیکلی شي اشارتن یو زنانه د په عدت کې ده خاون له طلاق ورکړي یا د خاون وفات شوی دی نو اشارتن ته دا ویلی شي جواب لیکلی شي پسې چې زما داسې نکاح ته اراده ده ستا په شان داسې نیکه ښځه چې کوم دی هغه چېرته پیدا شي نکاح وسه کومه دا اشاره شو عید کې نه ولا جنا علیکم نشتری گناہ پتا سبان دی فی ما عرضتم بی پاس کی چتا سی اشارے کوي پای سرا من خدمت النساء د غختل د سرا نو نا او اکرن تم یې پټ ساتي فی انفسکم په خپل زنو کی پسل کی دا اراده کی جزری خی سب زنی کا کوم قاعده دی تیر شدا خیر دی علم الله پوی د الله تعالی انکم ستذکرونهن اچیقن تاسو زر د چیا دی بکی دا زنانا اسیم تپوس بیا کې خو ولاکل لا تو عیدون سرا لیکن وادی مکوی دای سره پټ باندې الا ان تقول قولا معروفا مگر کتا سوای وینا برابر او وینا برابر سره مخ کې اشاره ذکر شو کنه چې اشاره تل وته ویل شي ولا تعزم عقدت النکاح او تاسو قسم کوي د تړل نکاح حتی یو ول کتاب او اجلا تر دې چې ورسیږي د عیدت خپل نیټه تا کتاب د مراد د عیدت دا خپل نیټې ته ورسیږي نو ټیک د بیا به نکاح کې لیکن شاهدت تیر شوی نه دی نکاح کول حرام دی واعلموا پوشی ان الله یعلم ما فی انفسکم چې یقینا الله پوه دی په خبرو چې ستاسو بسنو کې دی فحذروا ځان وساتئ دا د مخالفت نه واعلموا پوشی ان الله غفور حلیم چې یقینا الله بخنه کوونکی او صبرناک دی بل حکم ذکر کوي لا جنا علیکم نشتری گناہ پتا سبانی ان طلقتم النساء کجر تاسو طلاق کلی زنانه مالم تمسو ناسو پور جتا سنئی مسکڑی غیلرا مانا میلاوشی و سنئی او تفریدو لہن فری دایا تا سنئی مقر کڑی دای دا پارا مہر یعنی وجی نئی دا نکاہ و سوشوا لیکن وعدہ نرے شوی مہر ورنے مقر کلے شوی طلاق والا مخ کی ورک لیشن ورکو لیشی و خرشا بولا ورکی و متیو نا خرشا ورکی ایتا علی الموسعی پا مال داربانی قدر او پا اندازن مال داری دا بانی دی و علی المختری پا غریب بانی قدر او پا اندازن غریب دا دی متام بالمعروفی دا خرشا ورکولی دا عرب مطابق دا رواج مطابق حق علی الموسعی دا حکم لازم نے پنے کانو بانی دا جنی طلاق دیکل مخ کی مخ کنا مہر دا مقر شوی خیر دی دا عرب او دا عادت مطابق سوچی یو سو گروخ ستی آغی لسا جوڑا موڑا کئی کنا جوڑا موڑا ولکی پیزار ولکی سبیک میک ولکی تیار کی دا ولکی ورکا دا د غیر زړه خوشاله ول لپاره نو بل حکم دا دی وین تلقتم او نا کجر تاسو طلاق کې دا زنانه من قبل ان تمسونا مخکې د مسکو الله ینا یعنی مخکې د میلاوي دلونه مخکې د وادنه وقد فرضتم لهن فريد او يقين ان تاسو مقرر کړی دی د پاره مہر مخکې صورت خو هغه چې مہر نه مقرر اوس دی ویجنې د پاره مہر مقرر کړی شوی دی خو عادل عاشو نه دی او دی خاون ول طلاق ورکلو فنیس و ما فرطن دا غیر پارا نم مہر دے دانا جتا سو مقرر گڑی فنیس و ما فلہن نیس و ما فرطن فنیس و ما فرطن دا غیر پارا نم مہر دے دانا جتا سو مقرر گڑی مثال بطور سلور تولی سونا دی والا مہر مقرر گڑی وست طلاق ورک لو دو تولی بولا ورکے والا الا یعفون مگر کرا خزی معافی ہوگی کدا خزی وجی دا نیم دن نالا بس دام تا دا پاتی او یعفو اللذی یا معافی ہوگی یا کس بیا دی اغدت ان نکاہی چی پلاستا کی غرد دا نکاہ دا مراد دا خاون دے که خاون ہوئی چی تستا حق ہو دو تولی رسی گی نیم مار دی رسی گی لیکن زدہ لٹول در کم خیر دے ہم صحیح خبر دا وان تعفو اقرب لی تقوی و معافی کول استا سڑی نیزی تقوی تا ولا تنسوا الفضل بینکم کل کر دا مسلی راشی دا طلاق دا د خځې او خاون مینځ کې او دار کې د هغې د خاندانونو مینځ کې جګړې پیدا شي دشمنۍ نه پیدا شي یو بل سره بیا تک راته ختم کی الله وینل سم کوئی ولا تنسوا الفضل بینکم مېر کوئی مهرباني کول په مابین خپل کې دا خو د دنیا رواج دی دا خبرې هر ځای کې راځي ان الله بما تعملون بصیر یقینا الله پاک عملونه چې تاسو کوئ لیدونکي دی منځ کې مسله د مانځه ذکر کوي ذکر طلاق او مسلې دغه اکثر په دې جرګو مرګو کې او فیصلو کې حل کیږي کنه نو کله په جرګه کې خلک ورشي سموز ته قضا شي
الله وي د مانځه خیال پکې ساتي حافظوا علی الصلوات همیشګری کوي په منځونو باندې او صلات الوسطا په منځ بین ځنی باندې منځ بین ځنی مراد دې منځ مازیګر خاص کر د ډېر خیال ساتي قضا د نن شي وره حدیث کې راغلي دي منفعت او صلات العصر فکان نما وتر مال والو چانه چې د مازیګر منځ فوت شو دومره نقصان او تورس یې لکه چې مال او اهل ټول تباه شي او یو روایت کې اسرائیلی من ترک صلات العصر فقد حبط عمله چا چې د مازیګر منځ پرې خود عمل یې برباد شو داغی وہی خاص خیال ساتی وقوموا للہ قانتین ودر گئے اللہ تا ودر گئے خاص اللہ تا جزی کو ان کی فین خف تم نے کچھ تاثر رید لئی فرجال ان منس کوئی پیادا او رکبان یا پس ورلی بانی پروان بانی منس کوئی دا یر پہارت کی یا پس ورلی بانی کوئی گور دا منظر پر خودر اس قسم اجازت نشتری کنیشی کولے پہ ولالا بانی پناس نیوکا کوئی حدیث کے رہلی پناس نیشی پملاس نیوکا اشارہ بانی وکا او د یری حالات تے جنگی حالات تے نو کا نشی کولے پام حالات کی مون پ پیادہ کہ وہ پروان بانی منس کوا ایا پسورلی بانی منس کو لیکن پر خوزل نش ترے تعجب دیا خلق تو تجا خروغ رمٹی پکور کے راز مون نے کہی تا تا چا ویلی سخ جنگ پ حالات کی منس پر خوزل نش ترے او دا الکار لازم وٹول اورز کرکٹ یو کی پخوڑ کی او بیا وے یار یٹول منزر او ما خام وکم دا تا تا شریعت چا خود لے رہے دا کم دین دے چتا تا چا خود لے دا یو مزیم نے کیتی قزن پر دے سڑے کافر کی پدی بانی من ترکس من ترک الصلاۃ متعمدن فقط خرج من المله چا جی قزن من پر خو دو دے دین نو تو واس دا بی دین شے کافر کی پدی بانی یہ خبر خیال ساتے وڑی خبر نہیں یہ زوران ہوتا مدہ بار بار نصیحت کیو جی ورے منزو نہ پر دے نبی صفا الفاظ وی علی حد الذی بیننا وبینهم الصلا فمن ترکها فقط کفر دا نبی فتوی زمانہ دا حدیث ستراشی و خیم دتا کما دروغ ویلی دا ټول خلک یوري علماء او پکی بده کی راضی شرا دی وجه ته حدیث غلط ویلی دی د الله د نبی فتوا دارا الله د الذی بیننا و بینهم الصلا زمنګو د کفار منځ کی چکم فرق او کم واحد او غد منزدا فمن ترکها فقط کفر چا چی منځ پری خو د کافر شو است خپل خو خدا فین خفتم کچر تیری گی تاسو فرجال ان منځ کوي پیادا او رکبان یا پس ورلی باندې فیدا من تم نکل جتا سپا من شی فذکر اللہ نو یاد ہوئے اللہ تعالی کما علمکم لکا سرنگے جتا سو تعلیم در کڑے ما لم تکونو تعلمون دا غصا جتا سو بین پوئے دلے مسئلہ دا مانزی و ذکر لے اس بیرتا مسائل شروع کی والذین توفون منکم اوا کسان چی وفات لشی بتا سو کی وے ذرون ازواجن او پریدی بی بیانی وصیت لی ازواجیم وصیت دیو کی پا بار دخپل بی بیانو کی متان خرشی ورکو لیل لحول تریو کال پوری عدت خود سلور میاش و لس رزی دے لیکن خاون تا دا اجازش تری اوا تا دا ترغیب دے چی تر دیخ پلی خزی بارے کی وصیت وگا چی سو وفات شمانو زما دا خزب بدی کور کی یو کال پوری پریدی پا خپل خوخا ہاں کدا وزی سلور میشتی و لس رزی بعد وزی دا خاون دا پلار کزی نو تلیشی لیکن کدا خاون پا کور کی یو کال پوری ساری گی نو لحاظر خاون دا مال نا چی کم میراث پاتی شوی دا این پا خرچ دی ادا کی دلیشی دا دیر پارا چی دا زنانا پا دی خاون پا سردیر خبگانی چی یو کال پوری دا خاون پا کور کی پاتی شی نو اڑا بے سلک تسلیو کی او لگڑا بے راتول بی او پلار کجداری کلالا شی نو بیا خبگانی ہوتا وصیت علی ازواج یم وصیت دیو کی پبار د خپل بی بیان وکي متان د خرشی ور کول ل الحول تریو کال پوری غیر اخراج شن بی سل فین خرجنا کشرغی وتلی فلاجنا علیکم قوت ل مخ کی د کال ل یعنی د عدت د پس وتلی فین خرجنا نو کشرغی وتلی پس عدت نا فلاجنا علیکم نشری گنا پتا سبا دی فی ما فعلنا پاکار کی جدی وی کی فی انفسنا ببار دخ پل نفسن کی من معروف ان دنی کرنا والله عزیز حکیم اللہ ضرور ذات حکمت والا دے ولل مطلقات یہ دپار د طلاق کڑا شو خزو دا عام مطلقو د پار اس متعزی کر گئی ولل مطلقات یہ دپار طلاق کڑا شو خزو متا ان خرچ ور کولی بالمعروف یہ دور مطابق حقا للمتقین دا حکم لازم دے متقیان بانی كذلك يبين الله لكم آياته دانگی بیان اللہ تعالی تاسو ته خپل احکام لعلكم تعقلون دې لپاره چې تاسو د عقل کار والی الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت دین روس دعا کې ذکر کړي د جهاد او د قتال ترغیب لپاره اول واقع کې مقصد دا دی چې د مرګ د یری د وجنه جهاد پرې نه دی مرګ بار ذکر راځي دوی واقع کې مقصد دا دی چې ګوره د قلت او د کموالی د وجنه جهاد چته پرې نه دی الم تر الى الذين آتنا غريا كسانتا خرجوا جي وتليو من ديار ابن خپل کورن ناو مولوف نو حال چي بزرگون باديو حضر الموت د وجه د ير د مرغنا
د وخت نبی او ته ویلو جهاد او کوي هغه سره کورونه میواته ویل دا کلیم د تپاتې خو مونږ جهاد نه یو تیار. فقال لهم الله موتوا ویل دي الله تعالی چې مړه شي ثم احيهم بیا را ژوند کړي دي لرا ان الله لذو فضل على الناس یقینا الله خوند مهربانه دی په خلکو باندې ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر خلک شکر نه ادا کوي. امر قتال کې دي امت توس وقاتلوا فی سبیل الله جنگ کوي بلار د الله کې عالم پوش ان الله سميع علیم یقینا الله اوریدونکي پوه دی. ترغیب انفاق تم دی من الذی سوق دی اکس یقرض الله قرضا حسنا چې قرض ورکی الله ته قرض خیستا مراتن انفاق دی فیضاعفه لهم زیاتی به کې دا قرض در پاره اضعافا کثیره په چندونو ډیرو سره والله یقبض الله تنگ ول رزق کوي ابسطو پراخ ول رزق کوي ویلی ترجون دی الله ته تاسو واپس لشی. اوس دوی مواقع ذکر کوي چې پای کې من ادا چې قتال پرې پرې نه دی د قلت د وجنه. الم تر الى الملأ من بني اسرائيل ایتن غوری یو غټ جماعت د بني اسرائيل او تامین باندې موسی رسول موسی علی السلام نه اذ قالوا لنبي لهم کله چې دی ویلو خپل نبی ته ای بات لنا ملکن مقر کزمند پاره او باچا نقاتل فی سبیل الله چې موږ جنگ وکړو په لار د الله کې. بنی اسرائیل چې ونه دیو د موسی علی السلام د وفات وروسته څو وخت پورې په خپل دین باندې عمل کاوه لیکن څو وخت بعد په بدیو کې کمزورې نه رالی بی دینی بکی پیدا شو خاص کر فحاشه نی بکی رالی زینا کاری نی بکی عام شو سود خوری بکی عام شو نو پدی بانی و ظالم باچه اللہ مسلط که جالود ناغی تی اکثر علاقیم واقع سلی یو سندق و سو چپایی که دا موسیٰ علیہ السلام باقیات و آغیم تی واقع سیستا نو بیا یو وقت که یو نبیو دا په زمانہ کې جباز علماء دا حسقیل یا شمویل علیہ السلام نی دا په زمانہ کې دیو بس جذبه کرا لی لمن جنگ کویل نا تیلیو امیر جیحاد لالو گورا. قال اول دون دی نبی و تو لال اسیتم یقینا نزدی و تاسو ان کتب علیکم القتال کشر پرس لشو پتا سبان قتال الله تو قاتلو چتا سب جنگ ون کئ. قال اول دی و مال انا سو زر دی منگل الله نو قاتلا چ من جنگ نکو فی سبیل الله پلار دل الله کی وقد خرجنا یقینا من استل شی من دیار نازم نو کورون نا و ابنائنا و زمن نظامنا فلما كتب عليهم القتال نور کر چ پرس دش بدی بان قتال تولدی مخوڑا الا قليلا منهم مگر لک سان دینا دلت اجمالی واقع ذکر کہیں والله علیهم بالظالمین اللہ پوید بظالمان باندې. وقال لهم نبيهم ولدي تنبي لدي وإن الله قد بعث لكم طالوت ملكا يقينا الله مقرر کړی ستاسو لپاره طالوت باچا دا امیر جهاد دی. نبی چې واخ موجود دی لیکن دا میری جهاد دی او نبی له کمزور شیم دی. قال ویل دی ان يكون له الملك علينا سرنګ کې دل شي در پار باچی په باندې ونحن حق بالملك منه من ډیر حقدار یو په باچی باندې دنا ولم یوت ساتم من المال او نه ورکل شي د تا پر اخی د مال نه د خو مالدار نه غریب دی. قال ویل دی نبی ان الله اصطفى عليكم يقين الله ورکل در پتا سبانه وزاد وبسطن في العلم او زه دی کړه د تا پر اخی په علم کې ول جسم په جسم کې د علم مزدار دی او دارنګ جسم هم خروغ دی دے دا دی باچی مستحق دے. واللہ یوتی ملکہ من یشاء واللہ ورکی خپل باچی چاہتے چی واڑی واللہ واسع علیم اللہ پراخ فضل والے پوئے دے داری تسلی پورا نہ کی دلائی ونہ خول و ذکر کئی. وقال لهم نبیهم ولدی تنبی ردی و ان آیات ملکیم یقینا نخد باچی دا دادا یاتی اکم التابوتو چرازی بتا سیو سندق فی سکینتون چپائی کی تسلی دا میں ربکم دا طرف آدھر افستا سنا و بقیت نو باقی سامان دے مما ترک آل موسیٰ دا سنا چی پری خودر موسیٰ علیہ السلام و آل حارون او پری خودر دے حارون علیہ السلام چی بدی کی دا موسیٰ علیہ السلام امساوا دا رہی دا پڑکے پکی دا پیزار پکیوں تحملو الملائکتو باری بائی لر ملائک ان فی ذالکا یقنن پدی کارنک یقنن پدی راتللو دا دی سندق کی لآیت لکم خامخا نخرستا سنپارا دا طالوت پدی باچی بانی ان کنتم مومنین ان کجری ویتا سمو منال فلما فصل طالوت بالجنود وزد طالوت دا سیاست ذکر کی چاہ پدی خبر بلگر بانی امتحان گئی فلما فصل طالوت بالجنود نار کل چ جدا شو طالوت دلخ کرو سرا مان د علاقین او بوتو. قال ویل ان الله مبتلیکم یقینا الله امتحان کون کرے بتا سبانه به نهارین پیو نهر سرا دا د چ ویل چ الله رب علی کیو نبی وسره کنا نبی ته الله وہی کیو بیدا نبی د توئی فمن شرب منه لچا جس کلو کلداینا فلیس منی د زمانه ندیم پدی کی صحیح او غلط ملګری معلومی خبر سوک منی
ومن لم يطعم وچا چې څکو نک لداینا فإنه مني پس یقینا دې زما نه دي إلا من اخترف غرفة بيدي مگر آچا چې ډک یو چونګ بيدي په خپل لاس باندې من عظمت خدا دې شر دي دریاب نبوبت نس کوي ا کډیر ضرورت چاوی نه خیر دی یو چونګ بده وس کی داخله پلم دکی نور بوبو نس کوي ور دا پابندی ولګولا دې لپاره چې صحیح او غلط ملګری معلوم شي نو د ګرمۍ موسمو او دې تنگ د غشیم تکی شیم ډیر زیات او سفر هم کړو چې کله بولی دلې دو تیر ک چاو بوس کلی ما سره بجنګل نزی په ټول اور منډ کلی سی بوس کلی یو څو کسان قد پادیش فشربوا منه دي اسکلو کلا دین الا قليلا منهم مگر له کسان د دینه فلم ما جاوزو نو ار کلی چې پوري و د طالوت دغه زینه فلم ما جاوزو نو ار کلی چې پوري و دغه زینه هو د طالوت والذین امنوا معه اوه کسان چې ایمان راوړل د سره قالوا ولدي ودي باقي ويلو لا طاقه لنا اليوم بجالوت نشته طاقت زمنګ د پاره نن ورځ بجالوت باندې و جنود یو دا بلغ کرو باندې قال الذين يلاكسان يظنون شدغ يقين انهم ملاقو رب انهم ملاقو الله يقينا ديوم يلاويدون كيد الله سرا شد اخرت عقيده واغي ويل كم من فئات قليله دير كرت اي ودل لغا غلبت غالب شويدا فئات كثيره پڑل ډیر باندې بيد الله په حکم الله سرا والله ما صابرين الله سبنا کو سر دي ولما برزوا لجالوت اور کله شدي وخاري ته وتل جالوت ته وجرود يود الله کرتا یا مانا دسی وکو لما برزو لجالو تار کرشی دیو مخامخ شوال دا جالو سر و جنود یدا دلخ کرو سر قالو ویل دیو ربنا فرغ علینا صبرا ای رباراتوی کمانگ بانی صبر و ثبت اقدامنا مضبوط کزمان قدمنا وانصرنا للقوم الكافرین و منگ سر مدد وکا و مقابل لقوم کافرانو کی فازمو هم دیشی کسر کائی تبیدن اللہ پاوکم للہ سر و قتل داود و جالو د طالوت په لخر کر کې داود علیه الصلاة والسلام اغم راغله دې په تور دی مجاهد باندې لا تاغه ټیم کې نبی شوی نه دی نبوت تر اوسه ملاو شم نو هغه د جالوت سره مقابله وکړه مبارزه وسوګله مبارزه بدی ته ویل کېدله چې دا دشمن تر په نبه یو کس دوه کسان راوتل ویل مقابله له زوګ راوځي نو جالوت راوتل و چې ما سره څوک مقابله وکي بس داود علیه السلام ور ووته نو قتل یې کاغه وقتل داود جالوت او قتل ک داود علیه السلام جالوت لره واطاع الله الملک ورکړ الله تعالی د تباشی او حکمت او پویا حکمت نو مراد یاد تل تری نبوت یا د نام زبور تی مراد دی واطاع الله الملک ورکړ الله تعالی د تباشی او حکمت او نبوت یا زبور یو تور کړي وعلمه مما شاء و خدل دتا دا کمالاتنا چې غختل الله اوس فائدہ ذکر کړي د جهاد ولولا دف الله الناس بعضهم ببعض او کچرتنه دف کول الله تعالی خلق لرا بعضهم بعض دیونه ببعض او بعض سره اول بعضهم مرادی کافران او دویم ببعض مرادی مؤمنان یعنی پدی مؤمنانو سره دا کافران نه دف کولې لفصلت الارض نخا مخاور انشی بیز مکا زمکه نورانی دل مراسری کو نه عام کیدل کفر او شرک عام کیدل ولکن الله ذو فضل علی العالمین لیکن الله خواند میرا بانے دے پٹول عالم بانے اخر کید نبی رشین والا ذکر کیں تلک آیات اللہ ہدایت اللہ دی نتلو علیک بلاق منگلو لایل پتا بانے پاک سرا منگلو لاغل ر پتا بانے پاک سرا و انک لمن المرسلین و یقینا تخام خاد پیغمبران نئی